اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو مینوالو، د هر څه نه مخکې درته د خپل ستر پیغمبر جناب رسول الله صلی الله علیه و آله و اصحابه وسلم دا تلپاتې او نه هېرېدونکی پیغام وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. پروګرام دی رک لالونه، اصغر دی تاسو ته مخامخ. نن 15 اګست دی. دا پروګرام کوو مونږ په 14 اګست باندې، خو بس د مصروفیاتو د وجې یا د نورو مسلو د وجې مونږ چې دنه په 14 تاریخ باندې دا پروګرام ونه کوو. نو مونږ ټولو مینوالو ته د پاکستان 83 کلیزه د هغې مبارکي ورکوو. 73rd انډیپنډنس ډے مونږ مبارکي ورکوو د هغې. او پاکستان مینوالو د پاکستان قدر وکئ. پاکستان واحد ملک دی چې د اسلام په نوم باندې چې دنه جوړ شوی دی. او پاکستان او ځان سره ښه کول دا دي چې مونږ د ملک سره ټرانسپیرنټ شو، مونږ د ملک سره په قول او فعل او په عمل کې مخلص شو. نو دا زمونږ د ملک سره او ځان سره چې کوم دی نو دا هیلپ دی او دا چې دی نو امداد دی. بل دا خبره ده که دا ملک نو مونږ یو، او که دا ملک نی نو زمونږ نه کور شته نه ځای شته او هیڅ زمونږ نشته. نو ته دې ملک چې دی نو مونږ له قدر کول پکار دی او خپل راتلونکي نسل ته، راتلونکي جنریشن ته د دې د افادیت او د دې د فوقیت ښودنه چې دی نو پکار ده. ګرانو مینوالو، مونږ سره په پروګرام کې چې کوم میلمه دی نو هغه خو د تعارف محتاج نه دی او رک لالم نه دی، خو د ملګرو او د ویورز او د آډینس په خواهش سره مونږ چې دی نو دی چې دی نو په دې پروګرام کې چې دی نو میلمه کړي دي. او د دوی نوم ډېر غټ دی، مونږ ډېر واړه یو، زمونږ دا پروګرام هم ډېر زیات وړوکی دی، خو زمونږ دا فخر دی، دا زمونږ پښتو دی او دا زمونږ پهچان دی او دا چې زمونږ عزت دی او دا زمونږ چې دی نو هر څه هر څه دی. نو تاسو میلاوم عزیز منیروال سره. مننه مهرباني. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. په پروګرام کې درته مونږ هرکلی وایو. ډېره مننه ستاسو. ستاسو چې دی نو ډېره مننه چې تاسو رالی او تاسو خپل ټایم وباسو او زموږ پروګرام کې تاسو شرکت وکړو. مننه ستاسو، ډېره مننه. زمونږ خو جي دا پروګرام چې کوم دی نو دا دی آټو بایوګرافي. لکه مونږ به تاسو خو ډېر پروګرامونه کړي، خلکو ته پته هم ده، خو یو ځل بیا تاسو ماته دا ووایئ چې تاسو کوم ځای کې پیدا شوي یئ، کله پیدا شوي یئ او بیسک ایجوکیشن یا بنیادي تعلیم تاسو کوم ځای کې اخیستلی دي؟ زه خو اصغر صاحب په 1960 کې پیدا شوی یم په مانیری کلي کې، او 10 جماعته پورې مې سبق ویلی دی. او بیا چې کوم دی نو لږ ډېره شاعري، لږ ډېر سیاست او بس دغه کیسه ده. نو مونږ ته تاسو د خپل یو استاد یا داسې چې در 10 پورې ستاسو داسې یو استاد چې د هغه نه تاسو ډېر متاثره یئ یا ستاسو په دې لکه د تاسو چې شاعرۍ طرف ته راغلي یئ په دې کې چې د نو ستاسو هیلپ کړی یي؟ نو شاعرۍ کې خو زما څوک استاد نشته او نه زما څوک شاګرد شته، خو په د سکول په استادانو کې ټول استادان خو زمونږ لپاره قابل احترام دي. ټول څه مړه دي څه ژوندي دي، کوم چې مړه دي الله پاک دې سره د خاورو وبخي. او زمونږ سلام استاد چې و که نه، نو سلام استاد ډېر مثالي استاد و. چې به کلاس د ثوابه یې مونږ به ورته برما استاد وي، نو هغه چې به کلاس ته رادننه شه نو مونږ به بس خوشحال شو، روحاني طور به خوشحال شو. او هغه چې به مونږ ته څه وی هغه به یې ډېر ښه منتقل کول مونږ ته. نو هغه چې کومې خبرې کړي دي یا کوم سبق یې ښودلی هغه مونږ ته تر اوسه پورې یاد دی او ډېر مثالي استاد و. ژوندی دی، الله پاک دې صحت ورکړي. مونږ ته خو دا پته ده چې ستاسو خپل کلي سره ډېره زیاته مینه محبت دی، ځکه تاسو خپل نوم سره چې د عزیز منیروال لیکلی دی او په منیرای کې پیدا شوي هم یئ. تاسو شاعرۍ طرف ته څنګه رالی؟ نو دا ده چې دا شاعري ګاډ ګفټډ څیز دی، دا دین دی.
نو په ما کې شاعري وه لکه ما به زه چې ماشوم وم نو ما به زمونږ په دې حجرو کې د هر چا په حجرو کې لکه په هر کلي کې خلکو به دا کتابونه وي نو هغه د یوسف خان شیربانو کیسه به چا کوله زمونږ په کلي کې خان پرست لالا و نو هغه به کیسه کوله او ډېر خوږ اواز باندې به د یوسف خان شیربانو کیسه کوله او علي حیدر جوشي بابا لیکلې وه د یوسف خان شیربانو نو هغه چې به ما اورېدله نو ما ته تر اوسه پورې هغه یاده ده که ټوله نه یاده نو څه نه څه پکې راته یاده ده او ما ته به داسې لګېده چې ګنې زه یوسف خان به ما ته ځان لګېده او داسې په ما کې بس داسې شاعري د مخکې نه واو ما به د مجلسونو ته به ناست وم او دا ټپې مې ډېرې زده کړې وې دا کیسې مې زده کړې وې او بس د هغې نه شاعري جوړه شوه مونږ خو دا خبره اورېدلې وه د نورالامین صاحب نه نورالامین یوسفزي نه چې هغه ته به ځان یوسف خان لګېده او د انتظار د مور بیبي به ورته چې ځینې شربانو لګېده نو دا خبر رښتیا وه نو دا خو هر چاته زه خو اوس هم وایم چې په هر کلي کې یوسف خان او شیربانو شته خو زمونږ هغه اقدار بدل شوي دي مونږ چې اوس کوم څیزونه ګورو په ټلویزیون باندې یا په نیټ باندې یا په هر څه باندې دا کوم نوي ذرایع چې راغلي دي نو هغې کې زمونږ هم هغه جامې بدلې شوي دي زمونږ خبرې بدلې شوي دي زمونږ کورونه بدل شوي دي زمونږ محبتونه بدل شوي دي که نه حالانکه چې زمونږ کم چوکاټ کې به مینې کولې هغه چوکاټ مات شوی دی نو زه اوس هم وایم چې په هر کلي کې یوسف خان شیربانو شته او موږ ټول عمر پښتون قام ټول عمر مینه کړې ده او په مینه باندې ژوند کړی دی او د حجرو جوماتونو ژوند دې کړی دی د یووالي ژوند دې کړی دی د جرګو ژوند دې کړی دی نو په هغې کې دا هم شامل و ښه جي زه خو تاسو ته پته ده چې زه بار پاتې کېږم نو یو ای کې لکه ډېر خلک پېژنم ستاسو د کلي خپل کلي د ډسټرکټ صوابی بلکې ډېرو خلکو سره ملاوېږم د سوات خلکو سره د پېښور نوښار خلکو سره ملاوېږم مسافر در سره بېتحاشه مینه کوي نو بس زه اوس نه پوهېږم چې زه هم دغه مینه ده چې موږ تر اوسه پورې ژوندي ساتي او د هغې د مینې بدل خو موږ نشو ورکولی خو چې موږ سره مینه کوي نو بس دا یې ثبوت دی که نه چې پښتانه خپلو خلکو سره ډېره زیاته مینه کوي او هغه خلکو سره ډېره مینه کوي چې څوک د هغې وطن د هغې ژبه د هغې کلتور او د هغې اقدار هغه ستایي او هغه محفوظ کوي او هغه خلکو ته ښایي هغسې زما په خیال پښتانو هغه سره ډېره مینه کوي او زمونږ شاعري هم داسې پکار ده چې زمونږ د کلتور خواږی پکې زمونږ تاریخ یې پکې زمونږ د خاورې خوشبو یې پکې نو شاعري هم داسې پکار ده زمونږ ډرامې هم داسې پکار دي زمونږ افسانې هم داسې پکار دي زمونږ ادب دقسې پکار دي چې موږ خپل ادب خلکو ته داسې پیش کړو چې څنګه موږ یو صحیح حاجي تاسو خبره وکړه چې موږ داسې خلکو ته پیش شو چې څنګه موږ یو نو زمونږ دا ایمیج یا زمونږ تصویر د پښتون تصویر خو په هر دنیا کې ډېر زیات بدرنګه دی نو تاسو څه وایي او اصل کې دا دی نه داسې پښتون داسې دی نه پښتون یو ډېر د مینې قایل سړی دی یو ډېر غیرتي دی میلمه دوست دی عزتدار دی عزت ورکوي په عزت کولو باندې چې دنه خوشحالیږي نو تاسو څه وایي ته دې باره کې چې دا ولې دی داسې یا ته دې دپاره څه کول پکار دي دا داسې د اصغر صاحب چې دا د اوس نه ده دا د سکندر نه راواخلې د چنګیز خان دی هلاکو خان دی بیا ورپسې مغل سکانو پیرنګیانو بیا ناټوانو پښتون ټول عمر په دې پای پوزیشن کې پاتې شوی دی تاریخي طور دوی چا پسې تللی نه دي خو چې دوی پسې کم خلک راغلي دي او د دوی د اقدار د دوی دین او د دوی خاورې وطن ته خطره پېښه شوې ده دوی مزاحمت کړی دی دوی یو ځل ابدالي بابا تللی او هغه هم د میا عمر صاحب په درخواست تللی
نجیب الدوله چې کوم دی نو هغه عمر صاحب ته درخواست کړی چې ته احمد شاه دراني ته ووایې چې هغه راشي او زما مدد وکړي هندوستان ته راشي هغه لاړو هلته کې چې کوم دی نو هغه له تخت وګټو او هغه شکر دی چې شاعر و هغه په خپله شاعرۍ کې بیا ویلي دي چې د ډیلي تخت تېروم چې را په یاد شي دا د خپلې پښتونخوا د غرو سرونه احمد شاه به دې په درست جهان ورنکي که څوک راکړي د تمام جهان ملکونه نو دا شعر ګواه دی په هغې باندې چې دا پښتانه چېرته تلي هم دي خو دوی بیا خپل وطن راښکلي دي دوی چېرته په چا قبضه نه ده کړې قبضهګر نه دي حملور نه دي خو چې دوی پسې څوک راغلي دي نو دا پښتانه بیا ټول عمر دفاعي پوزیشن کې پاتې شوي دي په دغه وجه باندې دوی چې کوم دی نو شکمن دي او په دغه وجه باندې دوی بیدار دي ډېر ښه ډېر زبردست دا تاسو داسې ما ته خبرې وکړې چې لکه دا زما په زړه کې و خو لکه ما بیانولی یا ایکسپلین کولی ما نه شوه که نه د اردو یو شعر د پښتو کې خو راله نه راځي وایي جو دل پہ گزرتی ہے تو میں کیسے بتائیں جذبات کو الفاظ میں ڈلتے نہیں دے گا نو بعضې خبرې د زړونو یې خو لکه د زړه نه راوځي نه او ځکه خو شاعرانو ته د الله تعالی شاګردان وایي ورته که نه ځکه چې دی نو دی د زړونو خبرې کوي د زړونو هغه اشارو باندې دی پوهېږي ښه جي دا خو ګپونه به لګوو انشاءالله نور ملګري هم را روان دي هغوی به هم تاسو نه سوالونه کوي مینوال دي ستاسو په تاسو باندې مین دي خو دا راته ووایي چې تاسو د شاعرۍ نه علاوه څه کړي دي په ماشوموالي کې یا په هلکوالي کې نو اصغر صاحب د شاعرۍ نه علاوه خو چې کوم ده نو هر ماشوم چې څنګه نیچري فطرتي نو داسې زمونږ خوا کې خوړ و اوس هم شته اوس خو هغسې نه دی پاتې شوی څنګه چې مخکې و که نه ما یو شعر چېرته یو 20 کاله مخکې لیکلی و چې څښاتو به تندر دی په سر پرېوځه لکه پالوشن زمونږ د خوړ نه دې نالی جوړه کړه داسې غونته شعر مې لیکلی و نو مخکې به په دې خوړ کې ډېرې د شیشې په شانې اوبه را روانې وي سپینې شګې به وي موږ به پکې سیلاتیان میان نیول موږ به جامونه یوړل او په هغې به کپړه وتړله سورې به پکې وکړه ډوډۍ به پکې کېښوده او لږ ساعت پس په لوړو هغه جام به د میانو نه د سیلاتیانو میانو نه ډک و او زمونږ ښځې بتلي اول ته به یې نورې وینځل دا جامې به یې وینځلې او د صوباړو دا ټکار نه دی دا به دې کلي ته هم راته ځکه چې شور نه او دی به خوټکوڼې ګل خوټکوڼې به یې ورته وي هلته کې به یې چې کوم دی نو داسې ورته وایي ټیم کېښودو هغې ته به یې اور بل که اوکر په هغې به یې اوبه تودولې او هلته به یې ځان سره ډوډۍ وړې وه ټوله ورځ به یې په خوړ کې تېره کړه یو تفریح هم او کار هم او موږ به هم خپلو خویندو میندو سره هلته کې تلو چې ماشومانو هلته خوړ کې به لامبله خوړونه به راله لامبو به پکې واله توتان ورځو کې به توتانو ته ختو او توتان به خوړل په پکو ځینې به پکې بیا بیماران شو ناروغه به شو څه به تور توتانو څه به سپین توتانو انځران به و انځرانو ته به وختو نو انځران به خوړلو اوس نشته انځران او داسې بلبلې به نیولې کوړکۍ به جوړولې دا هر څه ما کړي دي او مردکي به بیا کوله کوډه به ورته مونږ وایو کوډه خوشحال بابا هم په خپل هغه شعرونه یې داسې د کوډې باره کې لکه هغه وخت هم کوډه کېده چې کله اخوا کله دې خوا لکه کوډه تدبیرونه د هلکو مردکي دي نو دا کوډه هغه وخت هم کېده کوډې په داسې کلو کې کېدې اوس هم کېږي چې هغې سره غر ومي او میدان ومي نو غر هم موږ سره و میدان هم مانیری کې به کوډه کېده په جنګ دره کې کوډه کېږي په توتالی خدوخیلو کې کېږي پنجپیر کې کېږي اوس هم کېږي که نه او لوی لوی میچونه ټورنمنټونه کېږي اوس کوډې مې کړي دي ښه دا ملګرو سره په غرونو باندې خو زه ډېر زیات ګرځېدلی یم ډېر زیات داسې غر به نه چې د هغې سر ته زه نه یم ختلی په دې چاپېر چل کې اباسین ته به تلو هلته به شپې کولې سیل لزو جانانه تماشې لزو یاره اباسین ته یوې شپې لزو نو بلا دا ډېرې میرې نه وې موږ به په ګټو کې ملا سو اباسین په غاړه باندې او د سپږمۍ شپې له خو به خامخا اباسین ته تلو ما بڼ ته څو ځله تلي یو او یاره ډېر دا لنډمارې دا انګی دا کبډي موږ به ورته کت وې نه کوترې بلو او د څه د جینکو لبې وې که نه هغه اجونې پجونې او زموږ د چم جینکو لوبو له راوځئ دا هر څه موږ لیدلي دي اورېدلي وایي ساګه ډوډۍ پرېږدئ خپل همزولو له راوځئ که نه او د اختر په شپه به جینکو وي چې یازبرګې شپې او تا به څوک روڼوي
جینکۍ درنه واده شوي زلمي خوب زنګوي نو د شپه بانونو له د هغې به یو قسم مزه وه کیکونه چته وو بسکټونه چته وو پراټه چته وه د پراټې خوشبو به موږ هله چې کوم دی نو محسوس کړ چې کله به اختر و پراټه نه وه موږ به د جوارو ډوډۍ په انګار کې کېښوده او مور به راته په جام کې چای واچول هغې کې به پیاله یې کرړوله او د جوارو ډوډۍ به ورسره خوړه نو ډېر زه خو ماضي ته ځمه ماضي ته تلل پکار یې کېناستل پکې نه پکار نو ماله خو ډېر زیات خوند راکوي ډېره مزه راکوي بیا د هغه وخت استادان زموږ د پرایمري سکول استادان نو هغه هم زموږ یو هلته کې استاد و سړخان صاحب نو سړخان صاحب ډېر مشهور استاد و پرایمري سکول کې مشر استاد موږ ورته مشر استاد وي اوس وفات شوی دی الله پاک دې وبخي او ډېر ښه استاد و ډېر ښه استاد و ټول چاپېرچل کې خلک پیژني نو یو غلام اکبر استاد و بیا زه اسلامي سکول ته رالم د صوابۍ کې صابي حق صاحب سره نو صابي حق صاحب سره اسلامي سکول کې پاتې شوي ما تر پنځم هغې کې سبق ویلی دی 2 ځله مې ختم کړی خلاصه مونیا دا هلته کې مې ویلی دلوارس استاد هغه ډېر خوږ اواز و چې تلاوت پې کوو جومات پیش امام و او ډېر ښایسته سړی و ډېر ښایسته سړی و الله پاک دې ورته بخښنه وکړي بیا د هغه وخت ملګري اوس را سره ملاویږي چې هغه پرایمري سکول بیا های سکول ته موږ رالو صوابۍ ته دا یو های سکول و د سلیم خان نه به ورته هم خلک راته د پنجپیر نه د دغه نه دا یو په باجا کې و یو په نوي کلي کې و او دا د سلیم خان نه به خلک پیاده راته دي ته منیرای کې نو های سکول نه منیرای کې نو نو دا زما د وړوکوالي لکه وړوکوالی او ځواني دې شانداره تېره کړې ده شانداره ځکه خو انسان هم چې دنه ډېر شاندار وي بل ما دا خبره محسوس کړې ده چې تاسو کله خبرې کوئ لکه زه خو تاسو خو لکه زما رشته دار یې نو ما زه خو ستاسو ورور پیژنم او ستاسو بچي پیژنم بلکې ډېر خلک پیژنو نو ستاسو د خبرو کې یو ښکلا ده یو مزیداري ده پکې او ما ته لکه ډېر خلک دا خبره کوي چې یاره دی کله خبرې کوي عزیز منیروال چې کله خبرې کوي نو داسې لګي چې لکه بغیر سازه بغیر رباپه بغیر ستاره بغیر دوپړې چې دنو یو میوزیک رواني او په بیک ګراوند کې او دی دا خبرې کوي نو تاسو آیا ته دې دپاره جبایي چې دنو ریهرسل کړی دی څه دې کړي دي لکه چې دا خبرې ستاسو دومره خوږې دي څه ووایم اصغر صاحب زما خو بس دکه خبرې دي او دا زما په خیال دا هم دین دی الله پاک چاله څنګه لهجه ورکړي چاله څنګه ورکړي چاله څنګه شکل ورکړي نو دا خو د خلکو نظر ښکلی دی ذوق یې ښایسته دی چې زما دا خبرې پې ښې لګي خوږې لګي او ګنې نو ما ته خو ځان داسې نه ښکاري چې وایي چې په رښتیا سره به ښکلی یم ما ته خو ځان په آینه کې ډېر بدرنګ ښکارېږي خو ته چې وایې په رښتیا سره به ښکلی زبردست نو بس دا خو ستاسو خلکو سره او د خلکو تاسو سره مینه ده چې هغوی تاسو ته په دې شکل او په دې نظر باندې چې نه ګوري موږ چې د پښتو او د پښتنو خبره کوو نو نن سبا په هغې کې دا لازم ملزوم ده چې عزیز منیروال به پکې ستایلی شي عزیز منیروال به پکې راوښتېدی شي نو خلک او زه خو داسې ګورم چې یاره تاسو ته دې دور په هغه شاعرانو کې چا چې ډېر زیات چې دنو پښتو ژبې دپاره یا د شاعرۍ دپاره چې دنو خدمت وکړو او کړی دی نو تاسو څه وایئ چې تاسو په شعر کې تاسو نظمونه ډېر ویلي دي غزلې ډېرې ویلي دي څه ټپې ډېرې ویلي څه ویلي دي ډېر زیات نو دا خو به بیا شي چې نظمونه مې ډېر ویلي دي او که غزلې خو د پښتو خدمت چې دی که نه نو د پښتو خدمت موږ هغسې نه دی کړی څنګه چې په کار و موږ به هله د پښتو خدمت کوو اوس پښتو موږ له ډېر څه راکړي دي دا خبرې چې زه کوم که نه دا هغه ژبه ده چې ما له د اظهار دغه راکړی دی قوت طاقت راکړی دی او که زه شعر هم نو پښتو کې لیکم نو دا ما له پښتو راکړي دي خو ما پښتو له څه ورکړي دي ما ولې تر اوسه پورې هېڅ نه دي ورکړي ما ولې تر اوسه پورې مرکزي تنظیم هم ورنه کړی شو چې د پښتنو شاعرانو ادیبانو لیکوالانو یو مرکزي تنظیم پوه شي دا ما هم او زما ملګرو هم ما پښتو د نصاب ژبه نه کړه ما پښتو
د روزګار ژبه نه کړه ډوډۍ سره مې ونه تړله نو ما پښتو له هېڅ نه دي کړي پکار دی که ما ونه کړو او زه کوشش کوم چې موږ داسې وکړو نو راتلونکو نسلونو له پکار دی چې داسې وکړي چې دا خپله مور ژبه چې ده دا د ډوډۍ ژبه کې د تعلیم ژبه کې دا د نصاب ژبه کې دا د روزګار ژبه کې که نه او دا ټول شاعران لیکوالان که په هر څه باندې اختلاف دی نو په ژبه خو نه دی که نه ژبه خو زموږ د ټولو شریکه ده که نه چې په دې باندې رایوځای شي او د دې بلا ډېرې مسلې دي چې هغه په آئیني او قانوني طریقه باندې د حل کولو کوشش شروع کړي او نو به زما خو دا یو سوال هم و چې لکه بهی د هر یو لکه د استادانو خپل تنظیم دی د کلاړیانو خپل تنظیم دی د ادیبانو خپل تنظیم دی خجی دغه چې اینکرز چې کوم دي د دوی خپل چې د نو میډیا والا خپل تنظیمونه ستاسو داسې تنظیم شته په لوکل سطح باندې یا چې د نو په غټه سطح باندې نشته دلته په صوابۍ کې راته زه یادوم صوابۍ کې تقریبا 500 کلي دي دې کې شپږ 50 یونین کونسلې دي په دې کې 18 ټولنې دي د شاعرانو لیکوالانو ځان له دا ډېرې ښې کړي دي هغوی خپل اجلاسونه کوي او د خپل وس مطابق کار کوي که نه خو موږ دغه 18 ټولنې که دې صوابۍ کې راغونډې کړې د دې صدر سیکرټري د هر یوې ټولنې نو 18 ټولنې دي نو څومره به ترې جوړې شي 36 کسان به ترې جوړ شي هغه چې موږ د صوابۍ تنظیم کوو او داسې چې کوم دی نو بیا د هغې صدر سیکرټري موږ مرکز ته ولېږو داسې په دې طریقه باندې خپلې ټولنې دي نو موږ دا کوشش شروع کړی دی الله دې وکړي چې موږ پکې کامیاب شو او موږ خو شاعري کوو د دې آوټپوټ څه دی دا څنګه چې تفریح دپاره خو څوک هم نه کوي که نه څه مقصد هم پکار دی که نه مقصد مثبت مقصد پکار دی یو مثبته لاره پکار ده چې په هغې باندې زمونږ د جدوجہد جاري او څه آوټپوټ یي څه نتیجې نو لکه دا ده چې زمونږ د دې جدوجہد زمونږ د دې تنظیمونو که نه څنګه چې تاسو ووایئ چې د هر مکتبه فکر د خلکو تنظیمونه شته لکه د استادانو د کلرکانو د هر چا شته که نه د افسرانو خو که نشته د باشعوره خلکو نشته د شاعرانو لیکوالانو ادیبانو ګینې نو شاعر ته خو په هر دور کې چې د نو ډېر زیات غټ حیثیت چې د نو حاصل دی لکه موږ که د مغولو دور والو که د هارون رشید او د مامون رشید دور واخلو که د هغې نه پس چې د نو د هغې نه مخکې که لکه د الکسندر دی ګریټ لکه سکندر اعظم دور واخلو لکه روم کې نو د هر چا لکه یا د ایران لکه د هغې ژبې د شاعرانو ډېر زیات دغه نو دا تنظیم په صوابۍ کې نشته او که په مرکز کې نشته نو اول خو په ضلعو کې جوړول غواړي د لاندې نه بوتلل پکار دي که نه نو دغه ټولنې چې رایوځای شي صوابۍ کې به تنظیم وکړي د صوابۍ صدر سیکرټري به مرکز ته لاړ شي او د هر ضلعې نه به دغسې دوه راشي نو څو ضلعې دي دلته بیا دې سره چې کوم دی نو نور په کراچۍ کې پښتانه دي په پټه کې پښتانه دي یا بهر دي سنګاپور په خلیج کې دي یا یورپ کې دي نو د هغې خپل تنظیمونه به یو د هغې خپل خو تاسو وایئ چې دا موږ یو پلیټفارم ته راغونډ کړو چې باید ترې ټولو یو چې دی نو تنظیمي او دا خو ډېر یووالی موږ ته ښایي اتفاق ښایي موږ ته او په دې کې به ډېر قوت وي بیا بالکل نو تاسو د دې دپاره څه جدوجہد شروع کړی نو زموږ خو هر پروګرام کې دا خبره کوو چې داسې کول پکار دي خو زه خو په خپله فیسبوک نه کوم فیسبوک والا ته زه خواست کوم چې تاسو دا خبره پکې هم کوئ په دې باندې یو بل سره ډسکشن شروع کړئ چې دا تنظیم پکار دی که نه دی که نه د دې فایدې شته که نشته که نه په دې چې اول یو بل سره ډسکشن وشي دا وشي بیا د هغې نه پس تنظیم وشي او د لاندې نه تنظیم وشي جمهوري طریقه باندې خجی تاسو خو به پروګرام کو د ای وی ټي خیبر نه کلیوال رنګونه او ډېر مزیدار پروګرام ما د خودخیلو یو پروګرام ما مې کتېدلی او د پاپیڼۍ کې ستاسو پروګرام شوی مې کتېدلی نو هغه تسلسل تاسو ولې بس کړ څه وجوهاتو دغې نو هغه خو زما نه وه پاتې خو لکه هغوی هم خپل ترجیحات دي د چینلو
نو هغوی بس په خپله باندې بند کو. مونږ د ټوله صوبه کې تقریبا لږ ځایونه ورانه پکې پاتې شوي، ګنې ضلع وایز مونږ یو پروګرام کړی دی او هغه به ډېر خلکو په شوق باندې کوم او بیا به کاتوم ډېر په شوق باندې، ځکه چې خپل ځان به ورته پکې ښکارېده. مونږ چې به کوم کلي ته لاړو نو هغوی به ډېر خوشحال شو او هغوی به چې کوم ده زمونږ ډېر عزت خاطر وکړو. دا زمونږ د ملګري د آصف علي یوسفزي آیډیا وه او زما سره چې کوم دی شریکه کړه، زما خوښ شو، ما وایي صحیح ده دا پروګرام به وکړو. نو هغه به مونږ کوو. مونږ چې کوم دی نو کوشش وکړو چې مونږ څنګه یو چې مونږ دنیا ته هغسې ځان وښیو. صحیح دی که نه؟ نو پته نه لګي چې مونږ تر کومې پورې کامیاب شوي، خو زه په دې باندې اطمینان خو ښه نه، خو په دې مطمئن شم چې دا پروګرام هغوی 8 کاله وچلو. نو دې مطلب دا چې دا خلکو خوښه، کورونو کې به خلکو کود، زمونږ خویندو میندو به کود، نو ښه د پښتنو خوښ. ښه دا ستاسو نه علاوه هم بل چا کړی دی که نه صرف تاسو کړی دی؟ نو کړي دي بیا زمونږ نه پس هم د پی ټي وي نه هم شوی دی، عباسین صاحب هم کړی دی. ښه جي زما د ډېر وړوکوالي نه چې د یو سوال دی په دې زړه کې مې چې دغه ځای ته به ستاسو د کوڅې ته به زه ټیوشن لم درتلم، انور علي جان صاحب ته میتھمیټکس لیکچرر و، نو هغوی به هم ډېره زیاته ښکلې چې د شاعري کوله. تاسو وایو نو تاسو خو د چا نه چې د پټ نه یئ، انور منیروال، تسکین صاحب تسکین منیروال او معراج منیروال، نو دغه څه چل شوی دی؟ وسیم شاه به هم چې د نو څه وخت کې چې د ډېر ښه شعرونه وي، نو څه وایي دغه ځای کې چل دی چې لکه دا دومره ښه شاعران پیدا کړي دي؟ نو مانیری دا ده که نه چې ډېر روایتي کلی دی او ټوله صوابه یې او بلکې ټول پښتانه چې د دوی د کلتور شریک دی او ټول خواږه زموږ په کلتور کې دي. خو مانیری کې بس شاعران ډېر خدای پاک پیدا کړي دي او ښه شاعران دي ټولو. هغه که دا څه خو تاسو نومونه واغسته، انور مانیروال خو زه او انور مانیروال خو لکه یو ځای ګرځو او یو ځای ناست یو او ټوله راځي او که نه. او دا تسکین زمونږ نه مخکې دی، سینیر دی، او معراج سینیر دی، معراج مانیروال. او داسې بیا د کشرانو کې هم راغلی جان بادر مانیروال، دا د کشرانو کې هم راغلی دي، دا تصور مانیروال زمونږ نه کشر دی، او کیسر مانیروال او داسې یار بادر مانیروال. نو مانیروال بس دا لومبی مانیروال چا لیکلی او بیا مانیروال شو. ما ته د سوابۍ خلک وایي هلکه تاسو سوابیوال، ما یاره سوابۍ خو زمونږ بس سوابۍ مانیری یو شی دی، بلکې دا ټوله سوابۍ نه بلکې ټوله پښتونخوا که نه، خو بس داسې شوي دي او بس نه دا ده چې بس مانیری زمونږ کلی دی او زمونږ. تاسو ما له جواب رانه که بهی دغه ځای کې ستاسو اوبو کې چې د نو ګوړه ده، چیني ده، شهد دي، څه دي چې دا دومره شاعران په دغه ځای کې دي؟ دغه ځای کې چې کوم ده که نه، نو په مانیری کې خدایي خدمتګار تحریک چې و که نه، نو دا ډېر په جوبن باندې و، حالانکې سوابۍ کې هم و، سوابۍ کلي کې هم و او په هر کلي کې و، خو په هغه جلسو کې به نظمونه ویلې کېدل، دغه کېده او هغه تحریک سره وابستګي هم داسې وه، انسپریشن ډېر زیات و. نو په دغه وجه باندې چې کوم دی نو شاعري او بل زمونږ دغه هم ښایسته دی، دا چاپېرچل، دا غر دی، دا خوړ دی او زمونږ نه بره تر چین پورې غرونه دي او ښکته تر سمندر پورې میدان دی. بله سوابۍ ټوله ښکلې ده، پښتونخوا ښکلې ده، بیا چې ورسره داسې رنګین ذوق یې دغې نو بیا خو خامخا شاعري خوشحال بابا دي او دا ټول چې کوم دی نو کې ناسته د خوشحال سره یې کړې، دا د غره خټک په واړه شاعرانو. ګرانو مینوالو، موږ راغلي یو ریډرز کالج ته، زمونږ میلمه دی عزیز مانیروال، پروګرام دی رک لالونه د پښتو او د پښتنو، نو چې د هغوی خوږې خبرې او ورسره ګل نی او بلبل نی، شینکۍ نی او ښکلا نی، نو دا به ښه خبره نه یو. مونږ سره دلته کې ملګري موجود دي، زمونږ سره چې د نو دلته کې استادان دي او پرنسپل صاحب کچول بادر صاحب را سره هم ناست دی، نو مونږ به د دی طرف ته ورشو چې دی که د عزیز صاحب نه، عزیز مانیروال صاحب نه څه سوال کوي نو ودې کېږي. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو نه لومبی د اظهر صاحب مننه کوو چې موږ یې د خپل پروګرام ته راوبللو. د عزیز صاحب ډېره
مننه کوو چې موږ له وخت راکو او زموږ کالج ته رالل دلته را پروګرام ریکارډ کیږي ریډرز کالج کې د ادب دنیا خوږه دنیا ده او خوږوالی هغه چاته معلوم دی چې څوک دې ته راغلي دي راګډ شوي دي ورته چې څوک ورته نه دي راګډ شوي نو هغوی ته موږ زه خو ورته بدقسمته وم نو دا خوږه دنیا ده صوابه یې زرخیزه ځمکه ده ښکلي ښکلي خلک یې پیدا کړی دی د وړکي لاور د میر نواز بابا نه والي د عزیز صاحب پورې د انور صاحب پورې ښکلي ښکلي خلک یې پیدا کړی دی او د عزیز مانیروال خو بیا داسې شو چې لکه هغه د یو برینډ شکل اختیار کړي هغه شان غونته کې شکل اختیار کو او زمونږ د خلکو لپاره د نوي چې کوم هلکان دي او شاعري کوي د هغوی دپاره یو مثال دی انسپایریشن دی مونږ ته هم چې کوم دی نه متاثره یو انسپایر یو تی او د داسې یو ښکلی طرز یې د شاعرۍ او هغه خپل داسې ټکي استعمالوي چې زه خو د وړوکوالي نه د دوی شاعري به مې اورېده چې کله به سندرغاړو هغه وي نو چې کله به موږ ته ما ته به دا پته نه وه د هغې نوم به ورسره د عزیز مانیروال به ورسره نوم نه و خو موږ ته به د هغې ټکو نه دا پته ولګېده چې دا د عزیز صاحب شاعري ده خوږه شاعري ده د دې د وجې نه په لر او بر پښتنو کې چې کوم دی پښتانه اوسېږي بلکې د دنیا ګوټ ګوټ کې نه عزیز صاحب اوس خپله یو پیژنګلو لري خلک ولې عزت کوي موږ هم چې کوم دی نه په دغې خلکو کې یو چې د دوی ډېر قدر کوو د عزیز صاحب نه اوس په دې پروګرام کې موږ د خپل طرف نه زه او د ملګرو له طرف نه غوښتنه کوو چې هغه کلام دې موږ ته واورئ چې په خپله یې پر ټول کلام کې خوښ دی او زړه ته یې نږدې دی ښه پې لګي نو هغه کلام دې موږ ته واورئ ډېره مننه عامر ظهیر صاحب ستاسو چې کوم زما د شاعرۍ باره کې کوم خیالات دي ښه زما خو ټول خپل کلامونه خوښ دي خو لکه دا کلامونه دا غزلونه دا شاعري خو داسې د سړي لکه بچي چې نو بچو کې دا سړی نشي ویلی چې کم یو خو ټول مې خوښ دي خو بهرحال اوس چې کوم زما ذهن ته راځي هغه به ته هم یو نظم دی هغه به در سره شریک کړم چې ستا د کلي لاره ده ډېره مزېداره ده ښکلې د ګلداره ده ډېره مزېداره ده غرونه آبشارونه دي دنګ دنګ نخترونه دي دا وړې وړې باندې خړ خړې کورونه دي ښه شوه د مرغانو زندګي پکې قراره ده ستا د کلي لاره ده ډېره مزېداره ده ډلې د زلمو ګرځي ټول په خپلو خپو ګرځي سیل د تاروګو ګرځي ژرندې په اوبو ګرځي دغه د انځر ونه په ټولو کې بارداره ده ستا د کلي لاره ده ډېره مزېداره ده او دا بوټه ګوراج کوي ټول یې وخوري ماچ کوي بګڼی کروس کې دي دا خلک پې راج کوي بس د مټورو ظلمو برخه پکې خواره ده ستا د کلي لاره ده ډېره مزېداره ده او کار د کور بوډۍ کوي ښه کټوی سمسی کوي پیغلې تنور واچوي ښې پستې ډوډۍ کوي راشه بانډه چای د ښار د ښځې نه هوښیاره ده ستا د کلي لاره ده ډېره مزېداره ده کلي کې چې تنګ شمه ځان سره په جنګ شمه راشم بادوانۍ پله ټول لا چي لونګ شمه هره یو لمحه مې اشنا ستا د زړه دپاره ده ستا د کلي لاره ده ډېره مزېداره ده مننه ډېره مننه ستاسو ګرانو مینوالو پروګرام دی د پښتو او د پښتنو او زموږ میلمه دی عزیز مانیروال خبرې ورسره ډېرې وکړئ یقینا چې تاسو به ډېر انتظار کړئ د دې شعرونو ته د دې غزلو ته او د دې نظمونو ته نو موږ ته دی نه بس د دی د خوښې چې دنه شعرونه اورېدل غواړو چې کوم د دی خوښ یو دی موږ ته ویل غواړي بس اصغر صاحب چې اوس راته څه یاد دي نو هغه به درته وایم نو چې څه باندې اوې دي یا څه وړاندې دا چې بې مجاله ګرځمه غزل شعرونه دي دا چې بې مجاله ګرځمه تا پسې لیواله ګرځمه هره کوڅه هره لاره پیژنم هره کوڅه هره لاره پیژنم مینې له وفاله ګرځمه او سپینې سپوږمۍ دومره ورته ووایه سپینې سپوږمۍ دومره ورته ووایه خوب نه راځي ماله ګرځمه او ښکلیا
ستا خندا کې تندرونه دي ښکلیا ستا خندا کې تندرونه دي زه جوړوم جاله ګرځمه نه ځمه ښارونو ته یریږمه نه ځمه ښارونو ته یریږمه غرونو کې خوشحاله ګرځمه ګرانه یاره لاړم تا به غواړمه ګرانه یاره لاړم تا به غواړمه زما پیر بابا لا ګرځمه مقته ده چې ستا د غزلونو سندرغاړی یم ستا د غزلونو سندرغاړی یم راشه ما نرواله ګرځمه مننه ډېره د خپلې خوښې یو سندر راته ووایي جانا سپرلو د اباسین غاړې نیولې دي شړشم ګلان سپړتلي دي زمونږ کلي ته راشه زمونږ په کلي کې میلې دي چینی خوړونه دي ولې دي د دنګو غرونو سلسلې دي دلته ننګونه غیرتونه زیږېدلي دي شړشم ګلان سپړتلي دي زمونږ کلي ته راشه دا خرماڼی دا الوچی دي دا شاتوتان غوټۍ غوټۍ دي د انځرانو خوشبویۍ دي بره مابڼ کې خو مماڼې لګېدلې دي شړشم ګلان سپړتلي دي زمونږ کلي ته راشه شپېشتي ملخوزې او غندلې د ساګو ډکې پولې پولې دا ځلې راشه نازولې پلو دره کې شاغندلې راختلې دي شړشم ګلان سپړتلي دي زمونږ کلي ته راشه ځمکې اغوست شین څادر دی پګڼ تیر شوی دی چیتر دی باران به راشي مازدیګر دی د کړمار په سر وریځې پړکېدلې دي شړشم ګلان سپړتلي دي زمونږ کلي ته راشه عزیزه زه چې دواړه زونه هلته سپرلي هلته ګلونه د سوات بونیر وکو سیلونه تمام علم د درمایي په کنډو تللی دي شړشم ګلان سپړتلي دي زمونږ کلي ته راشه حاجي ما ستاسو مونږ واړو هلکانو واړو خو نه خو هلکانو نو د ماما په کور باندې او د بابا په کور باندې او تاسو یو دغه لیکلی و غزلو او که نظم و نو د بڼو لاندې په چل چل څومره مزه وه پکې صحیح ده دا راته نو دا هم ټولو ته ډالۍ چې د بڼو لاندې په چل چل څومره مزه وه پکې تا به کتل ما به کتل څومره مزه وه پکې هغه یو شپه چې ګړګړو بابا اسمان راچو زړونه بې واره درځېدل څومره مزه وه پکې تا چې به ما پورې خاندل هغه دې یاد دي که نه تا چې به ما پورې خاندل هغه دې یاد دي که نه ما چې به تا پسې ژړل څومره مزه وه پکې د لویې لارې هغه ګور توت ته به وختمه د لویې لارې هغه ګور توت ته به وختمه ما به سنډل تا به خوړل څومره مزه وه پکې ماشوم مور سره به تلمه ماماګانو کره ماشوم مور سره به تلمه ماماګانو کره هغوی به مونږ کره راتلل څومره مزه وه پکې او مقته ده صاحب چې عزیزه ستړی شومه پوزې له راغلی یمه عزیزه ستړی شومه پوزې له راغلی یمه وخت ته راوګرځې یو ځل څومره مزه وه په دې کې تاسو دا شعر هغه یو شپه چې ګړګړو بابا اسمان راچو بې واره درځېدل څومره مزه وه پکې ډېر مزېدار نو دا موږ ته به ډېر زیات خوند راکوه ډېر ښکلی دی او دا داسې دی چې سړی ماما کر روان وي او که نه لکه پوره کیسه پوره دغه ده پکې اپنایت دی ښکلا ده پکې
دا د خپلې خوښې باندې واما چې اوس د عمر په داسې پړاو باندې یو نادانۍ د نادانۍ هغه کیسې د ګوتو وتلې د نادانۍ هغه کیسې د ګوتو وتلې څومره خوږې خوږې لمحې د ګوتو وتلې او ما خپلولې ولې تا پردې کولم اشنا ما خپلولې ولې تا پردې کولم اشنا ستا نه په دې ما نه په دې د ګوتو وتلې او زه د خپل عمر سوراړه ته سانیولې ناس یم زه د خپل عمر سوراړه ته سانیولې ناس یم ستا هم نازونه هم نخرې د ګوتو وتلې او اوس په دې کلي کې هر څوک د ځان خبره کوي اوس په دې کلي کې هر څوک د ځان خبره کوي عزیزه یاره یارانې د ګوتو وتلې دا بالکل بنده نه یو سره د مبادین ډېر مزیدار دی خجی منګ لومبای انټرویو کوله ډاکټر ګلزار بادر صاحب نو هغه دا خبره کړې و چې یاره د عزیز منیروال نه چاته پوښتنه وکړي چې بای کتابونه دې څو لیکلي دي وی هغه ورته وایي چې یاره ما کتابونه نه خو سټیجونه مې ډېر چلولي دي نو تاسو را د خپل ما ته خو دا یو کتاب پته ده چې کله په شاه منصور په ټیکنیکل کالج کې ډېر زیات خلک د اما او د کمان ډېر ښه شاعران ډېر ښکلي ښکلي لیکوال ول راغلي وو او دا لیونې ګرځه دې پرانیستې وه یا مخکتنه ورته وایي که نه جي مخکتنه وه نو د دې نه علاوه تاسو کتابونه څو دي څنګه چل دی د کتاب زما خو بس هم دغه د شاعرۍ دا د ځوانۍ شاعري وه د زلمیتوب هغه مې په 2009 کې چاپ کړه او دا نوم مې پې کېښود دا لیونې ګرځه او نوره شاعري مې هم کړې ده خو لا د کتاب نه ده که نه نو نوره شاعري مې کړې ده او هغه شاعري زما نه شوې وه نو هغه مې چاپ کړې ده چې کومه شوې وه دا نوره خو کوو که نه دې ته خو به اوس خو به داسې شاعري کوو نو زما خیال دا دی چې بل کتاب خدای دې وکړي چې چاپ شي نوم بس د دې ټپې دا بله مصره به شي که نه چې په چم کې ګرځه چې ډاډه در باندې یم بس دا ټپه به هم پوره شي او خدای دې وکړي چې پوره شي دا خو زار ځای کې وایم چې داسې به کېږي خو خدای دې وکړي چې وشي الله دې کي الله دې ستاسو په ژوند کې او په صحت کې برکت واچوي مننه ستاسو ډېره مننه ښه د ماشومانو انتظار خو موږ پېژنو ګوګل هم زه پېژنم ګوګل دی که نه بهر دی که نه ها د هغې باره کې راته ماشومانو څو دي څه کوي نو زما خو ما د 20 کالو عمر کې واده کړی و زه د 20 کالو وم 20 کالو او شکر دی زما چې کوم دی نو زوی زما هم زولی ښکارېږي اوس انتظار عزیز انتظار په سکول کې پرایمري سکول کې استاد دی او د هغه هم بچي دي اوس زما لکه نوسان دي 4 بچي دي بیا زما بل زوی دی ګوګل جان هغه چې کوم دی نو هم اوس رالوی دی او د واده پوهېدنې واده دی که نه او دا تی یونیورسټۍ نه سوشیالوجي کړې ده ماسټر یې کړی سوشیالوجي انتظار اردو کې ماسټر کړی دی باقي زما لوریانې دي نو یو پکې واده ده هغې هم پښتو کې ماسټر کړی دی او بل ډبل ایم اے کړی دی دا څه دی اسلامیات کې او عربۍ کې او بله اوس په دې یونیورسټۍ کې ده 3 لوریانې دي د خیره سره یو پکې واده ده نورې پوهېدن دي او بس دغه ځیمه او هغه مشرې زوی مې شاعري هم کوي انتظار خو ډېر اکټیویټیز هم کوي لکه ماشومانو سره ګوګل جان هم ډېر اکټیویټي کوي دا سوشل اکټیویټي ډېره کوي دا مشاعرې ارینج کوي او داسې پروګرامونه داسې ربیع الاول کې پروګرام دغه کوي او په 14 اګست کې دغه کوي داسې هلکان دي که نه نو هغه په دې هلکانو کې چې کوم دی نو ډېر اکټیو دی په دې کې ښه جي ستاسو زموږ چې کوم واکداران دي یا مشران دي یا کوم چې زموږ د اسمبلو کې ناست دي
نو هغوی ته سوال کول غواړئ چې لکه هغوی نه تاسو څه غوښتېدل غواړئ یا څه پکار دي هغوی دپاره؟ او زمونږ خواست دی ورته زمونږ اپیل دی چې هغه کار څوک که مخکې تېر شوي دي او اوس دي چې داسې کول پکار دي چې په هره ضلع کې د LRH غوندې هسپتال جوړول پکار دي، سړکونه پکار دي، په هر ضلع کې هم د جنکو هم د هلکانو یونیورسټي پکار ده. موږ تر اوسه پورې دا 2 کاله وشو، پرون 14 اګستو د پاکستان 3 کاله وشو چې جوړ شوي دي. اکه ډیم دی چې په 69 کې جوړ شوی دی او په دغه کې جوړ شوی دی. پکارو چې ډیمونه هم جوړ شوی وي، پکارو یونیورسټۍ جوړې شوې، پکارو هسپتالونه جوړ شوی وي. نو تر اوسه پورې هغسې نه دي شوي څنګه چې پکارو. دا کم آبادي چې زموږ په کومه دغه باندې سیوا کېږي، نو د دې دپاره هر کال کې هسپتال جوړول غواړي، یونیورسټي جوړول غواړي، ډیم جوړول غواړي، ځکه چې راتلونکي نسلونه دوی له روزګار پیدا کول پکار دي. نو دا خواست دی زمونږ ورته چې څوک دغه اسمبلو ته لاړ شي یا اقتدار ته لاړ شي چې هغوی یو بل ته کنځل نه کوي، چې هغوی دا د ولسونو دپاره کار وکړي او که یو بل ته هر څه ووایي نو موږ خو وایو چې ده داسې ووایه، ده داسې ووایه، ده بادري وکړه. نه، بادري به دا وي چې د ولسونو دپاره څه وکړي، کار څه وکړي. او اپوزیشن له هم پکار دي چې په دې کې یو ځای شي او د ولسونو دپاره د ملک دپاره څه وکړي. او دلته زه وایم چې د 100 کالو یو پراجیکټ پکار دی چې د دې ځای نه والې تر چینه پورې زمونږ غرونه دي چې دا ټول شنه کړي، پلانټیشن وکړي چې دا وطن ښکلی شي، ګرینري پیدا کړي، زمونږ موسمونه ښه شي. بل چې زمونږ د نسل ته تاسو لکه ډېر حساس زړه ساتئ ځکه چې شاعري کوئ، تاسو زمونږ د ځوانانو ته څه میسج ورکول غواړئ، څه ورته ویل غواړئ؟ ځوانانو ته خو مې دا خواست دی چې د هلکانو ته په خصوصي توګه چې دا موټر سایکل یې لګي په مزه باندې چلوئ، ځکه چې دې څومره ښکلي ماشومان مړه کړه، د دوره بل څه نه دي مړ کړي، وبا هم نه دي مړ کړي. او کپنو ته سوال خواست کوو چې دې کې دا سپیډ لږ کم کوي، د سایکل نه لږ زیات کوي. نور خو موږ له چل نه راځي که نه، نو ښکلی ماشوم راوځي کور ته په وینو سور لاړ شي، نو هغه خو لاړ شي، خو د مور او پلار دپاره یو دغه جوړ شي، په نازونو لوی کړي. ځوانانو ته دغه خواست دی. او کوم ځوانان د هنر او تعلیم حاصل کړي، ځکه چې دا د تعلیم او د هنر سړی ده. او الله دې دا ملک او دا ولسونه ښاد آباد او بریالي لري. ډېره مهرباني، خوشحاله به اوسئ. ګرانو مینوالو، یو ځلې بیا زمونږ ډېر خوږ، ډېر ښکلی او ډېر مزیدار او کرزمیټک پرسنالټي والا زمونږ انور منیروال زمونږ ډېر خپل مونږ سره په دې کې موجود دی. مونږ ورته په پروګرام کې هرکلی وایو. په خیر علیجي. ډېره مننه اصغر خان، خوشحاله اوسئ، آباد اوسئ. او بس دغه پروګرام او دا اکټیویټیز دې روان دي همیشه دپاره. ښه جي، څنګه چې مینوالو مونږ تاسو ټولو ته پته ده چې څوک عزیز صاحب پیژني نو انور منیروال هم پیژني، او چې څوک انور منیروال پیژني نو عزیز صاحب هم پیژني. نو مونږ ته جي د عزیز صاحب باره کې راته څه ووایي، د هغوی د شخصیت متعلق او د هغوی د شاعرۍ متعلق راته. ډېره مننه اصغر خان. اول خو لکه ستاسو دا کومه سلسله چې روانه کړې ډېر زیات خوشحاله یم چې زمونږ کم هیروز دي، اتلان دي، کم پوهه خلک دي، د دې ټولنې کریم دي، هغه تاسو راخلئ او هغه خپل ولس سره مخامخ کوئ او د هغوی د ژوند نه خبروئ. نو دا یو ډېره ګټوره سلسله ده او زما دعا ده چې دا سلسله دې روانې دا دې ودرېږي نه. او نن خو بیا هم مننه په دې باندې کومه چې زما ډېر خوږ ملګری، ډېر ګران عزیز مانیروال سره تاسو دا نشست کېښود، دا ناسته هم کېښوده. نو ډېر خوشحاله یم په دې باندې او ستاسو ډېره زیاته مننه کوم، ځکه چې عزیز مانیروال هغه شخصیت دی چې هغه سره دا ټول ولسونه ورسره مینه کوي، ټول ولسونه یې پېژني او هغه سره مینه هم کوي. او د هغې وجه دا ده چې د هغه په شعر کې، د هغه په انداز کې
یو مقناطیسي قوت د هغې کې چې هغه ډېرو کمو شاعرانو ته هغه نصیب شوی دی چې یو لکه ښه شاعر ومي او بیا د هغه انداز هم داسې د وینا انداز یې چې په هغې باندې لکه خلک مینېږي چې څوک یې واوري نو دا د هغه سپیشلیټي ده چې هغه شعر هم ډېر منفرد لیکلی دی لکه په پښتو ادب کې چې مونږ نظر زغلو نو په دې کې د ګوتو په شمېر یو څو شاعران دي چې د هغوی شعر لکه شعر سړی واوري او نوم یې پکې نه راغلی مقطع نه راغلی او هغه شاعر سړی وپېژني چې دا فلانکي شعر دی نو په دغه یو څو شاعرانو کې یو عزیز مانیروال هم دی او د هغه د شعر جوړښت اډاڼه هغه تکنیک چې دی هغه ډېر منفرد دی د نورو شاعرانو نه هغه د خپل کلي ولس د دې غرونو غاړو او د دې پولو پټو د دې هغه خپلې خبرې هغه په شعر کې ځای کړي دي ځکه ورسره ولسونه مینه کوي چې د هغې د زړونو هغه اواز یې په خپل شعر کې را ځای کړی دی د دې نه علاوه عزیز مانیروال چې دی د شعر نه علاوه هغه یو متحرک لکه د ژوند په ړومبني په زلمیتوب کې د هغه اواز او د هغه پرسنالټي په هغې کې دومره اټریکشن و چې لکه هغه سره موږ ګپ لګو نو موږ ته وایي چې یاره ما ته ځان داسې آصف خان ښکارېده او زما دا اراده وه چې یاره زه به فلم ته ځم او زه به په فلم کې د یو اداکار په طور باندې زه کار کوم ځان ما ته آصف خان ښکارېده خو بیا او دغه ټایم کې لږ هغه وي چې ما به فلمونه هم ډېر زیات کاته لکه موږ ملګري به یو ځای شو فلم له به راوړو پښتو فلمونه به سینما هغه وخت کې په جوبن کې وه نو بیا په دغه وختونو کې ځینې سیاسي ملګري د سره ملاو شوي دي نو هغوی چې هغه د شعور په ډانګ باندې ولا سر و نو بیا دغه سلسله د هیروشپ د سلسله په ځای باندې ودرېده او بیا د خپل کام او د خپل ولس د ژوند د ښه کولو یو نشه په سر کې پرېوته او د هغه وخت نه راواله د زلمیتوب نه تر اوسه پورې مکه نشه په سر کې ده او د خپل قوم او د خپل ولس د خپلو وسایلو د دې دپاره هلې ځلې کوي کړي هم دي ډېرې زیاتې عملي طور په سیاست کې هم برخه اخیستې ده او اوس هم لګیا دی په خپل سیاست کې هم او په شعر کې هم دغه خبره به مخکې بوځي صحیح ډېره مهرباني ما ته یاد دي چې کله امیر حیدرخان هوتي د کے پی کے وزیري اعلی شو او هغه اسمبلی ته صوبایي اسمبلی ته په ړومبي ځل باندې خبرې کولې نو اتفاقا زه دی سره یو ځای ناستم ټلویزیون ته نو هغه چې خبرې په پښتو کې شروع کړې نو دی ډېر زیات خوشحاله هم شو او لکه بنده کې هغه یو جذبه پیدا نشي دی داسې رانیغ شو یاره دا ډېر سم کار وشو نو د هغې نه هم ماته دا پته ولګېده چې یاره دی په خپله ژبه باندې څومره مین دي او په خپلو خلکو باندې څومره مین دي ښه تاسو خو دی سره ډېر زیات ګرځئ راګرځئ نو د شاعرۍ نه علاوه یا د کې ځوانۍ د ټایم نه علاوه د دې مونږ ته څه وایي چې یاره دی کې څه خصوصیات دي یا څه خامۍ دي په دی کې په عزیز صاحب کې د دغې نه علاوه چې دی که نه نو په دې کې د تنظیم سازۍ یو ملکه موجوده ده لکه دلته په صوابۍ کې تنظیمونه زړو شاعران وو خو لکه هغه به داسې لوز غوندې تنظیمونه ډېر دغه به نو اکټ و کله نه چې دی میدان ته راغله نو دوی دلته کې یو جرګه جوړه کړه د هغې نوم زما هېر ده خو بیا کام کلم صوابۍ په نوم باندې دی د پښتو شاعرانو یو ټولنه را جوړه کړه او هغه ټولنه چې وه نو هغې بیا په تېرو وختونو کې ډېر زیات پروګرامونه لکه داسې مشاعرې چې په زرګونو خلک به هغې ته ناست وو د کتابونو مخکتنې نو دغه یو څیز پکې موجود دی اوس هم لکه دا یو دغه روان کړی دی چې په دې صوبه کې دی د پښتنو شاعرانو ادیبانو یو تنظیم دی وي نو دا هم عزیز صاحب
د دلته نه د صوابای نه دا غږ راوچت کړی دی او په ټولو صوبه کې خور کړی دی د ټولو شاعرانو غږونو دی دا خبر رسولې ده او په دې باندې اوس زه اورم چې لکه په مردان کې په سوات کې په پېښور کې چارچاپېر اسلام آباد کې د دې دا غږ رسېدلی دی نو اوس زه د هلته نه دا غږونه اورم چې یاره داسې یو څیز پکار دی او انشاءالله چې دا به ډېر زر وشي د دغې نه علاوه زمونږ چې کوم نږدې ملګري وو نورالامین صاحب او داسې نور زمونږ چې کوم نږدې ملګري دي نو عزیز صاحب یو ښه مشیر هم دی لکه اکثر چې مونږ چېرته پروګرامونو له ځو نو لکه د ده پکې دا د هغې چېرې دا قسم سپلای پکار دي دا قسم جامې په دې رنګ کې پکار دي داسې د ویښتو سټایل پکار دی دا نو دا لکه مونږ ټولو ملګرو له هم عزیز صاحب دا مشورې ورکوي چې یاره داسې کول پکار دی ډېره مهرباني انور صاحب ستاسو د راتګ او ستاسو د مینې او ستاسو د خبرو خوشحاله اوسئ آباد اوسئ ډېره مهرباني ګرانو مینهوالو دا و عزیز منیروال د خپلو خوندورو خبرو او شعرونو سره ګرانو مینهوالو دا پروګرام چې دونه ختمو او د خپلې رایې نه مونږه ضرور خبرویو او په دې شعر باندې به دا خبرې ختمې کړو چې تاله پوهه راله د ځوانۍ سره تاله پوهه راله د ځوانۍ سره او ماله هله راله چې ځواني لاړه نو د کیمرامین وقار سره ستاسو اجازت غواړو د الله په امان السلام علیکم